أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قدر منو عزانو المقدمي راتي ريغما فقط ان روايم چه سلامونا و نیکی هیلی او پیرزوین مومنه تاسوی لیا تالا زما بریتونا استا بانه خولی دی اتل سیب زما بریتونا استا بانه خولی دی اندغا سی او چا کچا همزا حیکونی لگا ما خو اتل او غدغا تصویر شو بیرخوونو زما بریتونا استا بانه خولی دی یو دوا حیکو تاسو سره شریکو ما وی حسی لمخ نده بادرنگ جوڑ کرده حسی لمخ نده بادرنگ جوڑ کرده چی لری لمنگ نده روخیار دیو گیر خلار ده پر مختق نیمیسی گلمکی لاس پتندی مگر زوا گلمکی لاس پتندی مگر زوا آ پر توگ نلری پتلول کی گرده و تا موسیٰ خان اس پیشانده لیا نشه گلمکی لاس پتندی مگر زوا آ پرتوک نلری پتلول کی گرزی او تا موسیٰ خان اس پیجندلی نشی او دا ملکان پا بلائی حس کی جنائی غق دا پندزی لکم لوری خواهی سبزو بیا مغل تلار نیولی او منم چی شکل قاتل گونتی ری دا پرزولو چلی زدر خواهی ما او ماری او کلمه دا خوچی سر تی غزکی او سالور پیڑای مخ کی خبر کوم پیر لغزرین ترکستان لیدلو دا انترنت حل تلکم او بیا مننه کوم ورونو د نارنج ګل چې په حمل کې غزونې وکړې خوشبوی واله چاپېریال کې غزونې وکړې ابېګانۍ پرخې ته پروت اله په ډډه شو اوس تک تور باورا په نارنج ګل کې غزونې وکړې مست پسرلی چې د سپین غر لمن کې وغځېدو لیونی خیال مې په غزل کې غزونې وکړې مست پسرلی چې د سپین غر لمن کې وغځېدو لیونی خیال مې په غزل کې غزونې وکړې او د چا یتیمې هیلې اوس په زړه راوورېدې د چا یتیمې هیلې اوس په زړه راوورېدې څو ببرسرو په ځنګل کې غزونې وکړې د چا یتیم مالې خوړلی چې نازمېږي لکه لیوی په هر پل کې غزونې وکړې او خدای خبر سار مانی او پزر ده ها غزل می خدای خبر سار مانی او پزر ده ها غزل می او لک پت پوین وی پا عجل که غزوانی وکڑی او خلق و مریخ مطالعه کرده ده پا بیر تراغلل زمان ظلمو ایلا بخمل که غزوانی وکڑی کتاو اوی زما او ده مجنون ترمنز سمر فاصله ده زما او د مجنون ترمنزا سمره فاصله ده د زړه او د لړمون ترمنزا سمره فاصله ده او شاید چې دغه دواړه به په یو بل کې یو بل وي د پته او د پښتون ترمنزا سمره فاصله ده نه بیا نه وایم دا بیا ویل زما غني دی سپین نظم در سره شریکو ما دا مسافر و رونو سراو البتا حاغ زرونه چه یا پا حاغ سنو که چه کانی دی غوالم چه زرونه تنه جوڑ کو او نرمی کو او تاسو زمان تا در اپیخ و ستنزو یا در اپیخ و مشکلاتو چکم دی چو وغی سرمون که شریک شی ایوا دا یو د یتیم تصویر دی او هغه خپله قصه کوي یوه قصه درته کوم خاندی به نه راپورې ستاسې به خوښه شي که نه خو د زړه بوج سپکوم په حقیقت کې اډانه نه وه او نه وشوي بیا په آخر کې راته ووایه کاذب ترابه او داسې قصه وه چې زمونږ یو د لرګي صندوق او د صندوق مخه د لاس پټوکه یې جوړه وه یوه حصه کې یو زنځیر او یو غټ کلب پروتو هغه صندوق کې به مې مور زموږ جامې کېښودې زهیره
هغه سندکی به مور زمنګ جامع کې خودي او بیا ناسافي به اورس هغه سندک ولیدو خو چې قتل مینو د خان کاکا د مال ځای کې و او صدر ته وای محبوبه هو زمنګ سندکو په یو منډه می تر کور ځان راورسو او مور ته ویلې اده زمنګ سندک سن ده هغه سندک خو د خان کاکا څاروي غیا خوري راته مسکې شو راته ویل لیونی اسویا زمنګ سندک او پاغه سندک فرق نشته بس دومره فرق دی چې موږ پکې جامع کېږو او زه دا منم چې هغوی پکې واخاچي ورته مې ویلې ادې خبره شوې به زمونږ د کلي خلک وایي چې سبا اختر دی او دې ځل اختر به په زړو جامو کې نه تېرو تا خو ویلي وو چې تالا مې جامې کړې دي او یوه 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 رنګینه شان جوړه یې راته وښودله د خوشحالۍ نه په مایو نه دوزلي اختر شو د خوشحالۍ نه په یو دوله کوره ووتمه له ډېره نازه مې غرهار یې د موټر شروع کړو زړه کې مې ویلې چې سیالي مې برابره شو اوس په یوه ساه بیا تر لوبغالي پورې ورسېدم ښې ډېرې منډې مې د کلي په کوڅو کې وکړې او لنډه په دا چې د موټر جلب مې بیا راتاو کړو لنډه په دا چې د موټر جلب مې بیا راتاو کړو د خولې هارن به مې وهلو بریک ته هم ودرېدم په لاره لاره مې دوه درې ماشومان هم ووهل د خوشحالۍ له مې په هېچا نظر نه لګېدو او په یوه ساه مې تر خپل کوره ځان راورسو او د کلي ښځې به راتلې خپلې جامې وړلې د کلي ښځې به راتلې خپلې جامې وړلې خو چې قتل مې د ګاونډ نه یوه ښځه راغله او مور ته مې ویلې چې پلانې جامې دې وګنډلې د دې خبرې سره یې سمه هغه جوړه واخیسته کومې چې ماته مور ویلي وو چې ستا جامې دي او ما یې د لاسو نه راکش کړې دا زما جامې دي او هغې هغې په ډېره بسترګې ماته پیغور راکړو او مور ته مې خپله مزدوري ورکړه او یې ویډلې او زه په ژړا شوم او مور ته مې ورمنډه کړله هغې سینې پورې جوخت ونیولم ښه د لاسه یې راته راکړه خو قانع یې نه کړم او دومره مې وژړلې چې تاسو خبرې ژړېدلو کې بلا خوند دی چې د خفګانه یوې ګرمې ته مې ونیولم او اخر مې مور راته سوګند په یوه جوړه وخوړو ویل ته ودهشه زه د شپې تالا جامې ګنډمه او د ټکري په یوه پیسکه یې سر وتړلو او تاسو یقین وکړئ بلا مودې تېره شوې خو هغه ښځه مې اوس هم په سترګو خوند لګي فاقا خزمی اوس هم پستر کو خند لگی او بیا د سهار د ملازان سره ډزی وشوي خو دغه ډزی د اختر پسې لا تیز شولې او چې راویښ شوم مور مې ناسته او جامې ګنډلې د ویښېدلو سره سم مې بیا اصرار شروع کړو هغې ویل راته چې صبر وکړه زه صبرېدم چېرته په خپله خبره ټینګ ولاړو او شاید چې نور حوصله ورپاتې شوې نه وه او راته معلومه شو چې خدای ګدا جامې پردی دي راته معلومه شوه چې خدای ګدا جامې پردی دي او دومره مې ووهلم چې په پرتو خاور راوغورځېدم بیا ویده شوم او بیا دوباره زه د ملګرو په دې شور راویښ شوم خو چې قتل مې حویلۍ کې ماشومان ولاړ وو او د اختر په ګلورینو جامو ټول سنبال وه مور مې ویل ورته چې ودرېږئ مې ودرکوو مور مې ویل ورته چې ودرېږئ مېوه درکوم چې تر کوټې پورې راتله نو ما ځان بیا ویده کړو ولې چې زما په هغې جامو کې ډېر فرق وو ولې چې زما او په هغې جامو کې ډېر فرق وو کوټې ته راغله د کټوۍ نه د غنمو نه نه په خپل پلو کې زر واړولې بیا ووته خو زه نور پوه نه شوم خو د مور مې یو خبر واورېده ویلې بچو ګورئ خفه نه شئ زه کونډه یمه زه نور پوه نه شوم خو د مور مې یو خبر واورېده ویلې بچو ګورئ خفه نه شئ زه کونډه یمه خو ماشومانو د غنمو نه وانه خستې او مور مې په ډک پلو په ستو قدمونو راغله هغه نه په یو جک جام کې ورواړولې په سوچ کې کېنسته تندي ته یو لاس ورکړو او بیا یې د سترګو نه دوه غټې اوښکې راغلې بیا پسې نورې راغلې
بیا زه په خړ مخ له پراتو خاور راپاسېدمه. ورته مې ویلې مور جانې زه جامې نه غواړم، په دې نه پوهېږه چې ته هر اختر کې ولې ژاړې. ویل متی الله ته لا په دې مجبورۍ نه پوهېږې. ویل متی الله ته لا په دې مجبورۍ نه پوهېږې. توجه نه مو ډېره ډېره مننه کوم.